نه چلیږي کنه د غریب سړی خو یوه واوري د ټوله پښتونخوا یې واوري قسم په ضد د هغه لمبې در باندې بلې کم کنه په د کچرو به بلوم ته په یویو په عوامو بلوو دې داسې مسله شوې ده خان ته دا تڼېدار بولې ده بے گناہ بے خطا اس یو سره نه دینی ولی بلکې دوره ویل دا پوه شو یو سره امجت سچو صدر ولا دا او یو دے رسول خان دا دوره ویل دا سړے پوه شو دوه ورځې بعد پوه شو لیکنا په مرګ حالات باندې او ته سای نور نشو اخستې دی ویني الټې نه کولې ته کور ته را لړ کړلو دا کمرې خبره ده دا دوه مریض دا ته غیب کړي او پوه شو ورک را ورکو دای بیگاش پیر اوڑے دا کمی تنے کی اوچت گڑے او سم اصلی کی اوچت گڑے دای پوی شیوی تا مچی سر ای نیوال شوی دا او بس دو ویلے دا تمچا لسنس دارا ہوا کنا بے لسنس ہوا بے لسنس تا مچی سر ای نیوال او دی سر امخ کنا دی دی کلیس دی واجی پوی شوالے کنا ام دا جلون دی او تیر خلاصی کی او جلون دی و ام دا دا بلکل پلیس اور سر لاغی نا تے اخری دا غال تکڑو تے پکٹ اکڑلو بس مڑ اکڑلو نہ چلے گی کنا دے غریب سڑی خو یوا واوری دا ٹولا پختونخوا یوا واوری قسم پہ زد دے غل امبے در بندے بلے کم کنا پدا کچرو بو بلوم تے پیو یو پا عوامو بلو ارشد خانو ارشد خانو جی ہم سے مرو گاڑی ہے اور بڑا گاڑی ماں پڑتا ہوں
Ma prego, guarda, ti cogliuto, guarda, ti cogliuto, guarda. Io ero banca, quello che dai, guarda, è banco. Io sei ora, mi porto, cogliuto, io sei ora.